سرتیری او خبریالان وروسته له هغه پناه ځایونو ته تللي چې د روسیې سره پولي ته نږدې د اوکراین یو کوچني ښار نوولوګانسکي بمی چاودنه وشوه. په وروستیو ورځو کې اوکراینی چارواکي وایي د اوکراین په ځینو برخو کې کرښې ته څیرمه د حکومت تر کنټرول لاندې سیمو او د روسیې له ملاتړه برخمل بیلتون غوښتونکو تر کنټرول لاندې سیمو کې تاوتریخوالی په ډراماتیک ډول زیات شوی دی. روسیا و اوکراین پر یو بل تور لګوي چې د اوربن نړیوال تړونونه په پام کې نه نیسي. په تیرو څلورویشتو ساعتونو کې په دې سیمه کې زموږ په پوځي کې تا کې داسې یوه ډله هم نه ده پاتې چې پرې برید نه وي شوی. د ګول یا دوشنبې په ورځ روسیې خپله غوښتنه یو وارې بیا تکرار کړه چې د سولې د شرط په ترڅ کې دی اوکراین د تل لپاره له ناټو څخه منع شي. که روسیا له ناټو سره د اوکراین د یو ځای کېدو له خطر سره مخ شي، زموږ هیواد ته به ګواښ ډېر شي، ځکه د ناټو د جوړېدو د تړون پنځمه ماده وایي چې د ناټو ټول هیوادونه باید د یوه غړي له لورې د برید په صورت کې په ګډه جګړه وکړي. په داسې حال کې چې د نړۍ مشران وایي د ډیپلوماتیکو هڅو له لارې د دې شخړې حل ممکن دی، خو په وروستیو اونیو کې د کړکیچ د حل هڅې ناکامې شوې دي او ناټو په وار وار د روسیې د غوښتنو له منلو څخه انکار کړی دی. په تیرو څو کلونو کې په نوولوګانسک ښارګوټي کې ډیری ودانۍ او کاروبارونه پرېښودل شوي دي او د هغو خلکو لپاره چې په دې ښار کې پاتې دي تاوتریخوالی معمول شوی دی. د اوکراین پوځي مشران وایي په وروستیو ورځو کې د اوربند سرغړونې په بې ساري ډول زیاتې شوې دي چې د فبروري په 19مه په یوه ورځ کې د اوربند 90 سرغړونې شوې دي. که څه هم د دې هېواد زیاتره سیمې خاموشې دي، خو خلک یې راتلونکو ورځو او اونیو لپاره اندېښمنه دي. دلته په دې ورکوټي ښارګوټي کې چې د روس د سرحد نه 5 کیلومتره لرې ده، موږ ته دا اندازه وشوه چې د دې هیواد د شخړې په اړه د خلکو په نظر کې څومره فرق دی. دلته ډیری کورنۍ په روسي ژبه غږیږي او د پولې په اوږدو کې یې خپلوان ژوند کوي. له 2014 کال راهیسې سوداګرۍ او سفر ستونزمنه شوی دی چې ورسره ځایي سوداګرۍ شاوخوا 50% راټیټه شوې ده. کله چې د روس نه خلک راتلل نو د ټولو دوکانونو پلور یا خرڅلاو زیات و او اوس دا ډیر کم دی. همدغه شان ډیر خلک په روس کې خپلوان لري چې دوی اوس نشي لیدلی. دا ډیره د افسوس خبره ده. د تاوتریخوالي څخه مخکې دغه ریل سټیشن به هره ورځ روسیې ته د دیش مسافر وړونکو ریل ګاډو کوربتوب کاوه، خو اوس یوازې د کارګو ټرین له پولې تیریږي. ځایي خلک وایي په دغه ښارګوټي کې کورنۍ هم اکثره د روسیې د پلویانو او د اوکراین د پلویانو ترمنځ ویشل شوي دي، خو په سرحدي سیمه کې چې د جګړې څنډې ته نږدې دي، ډیری وایي چې دوی د سولې او امنیت په اړه متحده دي. منازه شهید، دیوا، امریکا غږ، واشنگتن دی سی.